د گیم نه پیسې وګټئ یا داسې آسان غونې کار یا داسې آنلاین پلیټفارم چې موږ ترې خپل د جیب خرچه ګټلی شو، موږ ترې دومره ارنینګ کولی شو چې موږ د سکول خرچه یا داسې د کلیج یونیورسټۍ خرچه کم سے کم موږ پوره کولی شو. دا کوېسچن زمانه ډېر زیات کیږي چې آیا موږ ته داسې یو پلیټفارم وښیه، داسې گیم وښیه چې موږ هغې نه څه نه څه پیسې ګټلی شو. نو ګوره ټولو نه اول خو زه تاسو ته دا وایم چې څومره پښتانه زما ویډیو ګوري، زه دا ورته وایم چې د گیمونو نه کلار شي. غټ نه غټ چې کوم پلیټفارم و تاسو سره هغه چې کوم د ټریژر نفټي و د هغې کیسه تاسو ولیدله، تاسو د هغې پوسټونه هر څه ولیدو چې هغې سکیم وکړو. ټیک شه، یا یې کړی یا نه، خو کوي به یې. نو داسې څیزونو نه کلار شي. اوس نن چې ته ما کوم پلیټفارم راوړی دی د هغې موږ صرف انټروډکشن نن کوو، مکمل طریقه کار درته ښایم. په هغې چې ما کومه یوه ویډیو په ټیک ټاک کې جوړه کړې وه، په هغې باندې بلها خلکو دا کمنټونه کړي وو چې موږ ته دا وښیه دا څه شی دی، تا دې څنګه ډالر ګټلی دی. په هغې باندې ما څه ډاونلوډ باندې ما ته $4-5 میلاو شوي وو. نو په هغې باندې ډېر ښه ریسپانس راغلی و. خلکو ما ته ویلي چې آیا دا موږ څنګه ګټلی شو. موږ دې 2 ګټو، یو دې ګټو خو چې ته راته کار وښیي. نو ګوره ډېرو خلکو ما ته په وټساپ کې میسیجونه کول چې آیا دا موږ څنګه کولی شو. ګوره دا چې کومې ټولې طریقې دي که نه، زه په هغه طریقې پسې ګرځم، په هغه پروسس پسې ګرځم چې په هغې کې محنت خو لګي، خو هغې کې ستاسو ارنینګ یا ستاسو هغه ویب سایټ یا ستاسو هغه پلیټفارم د ټول عمر پورې وي. یا تاسو چې خوب کوئ، تاسو چا سره ګپ لګوئ، د تاسو کار چې کوم دی هغه خرڅېږي، هغه خلک په ډالرو کې اخلي. داسې پلیټفارم د دې نومونه دي شټر سټاک، اډوبي سټاک، فری پیک یا داسې آی سټاک. دا موږ سره ویب سایټس دي، دا موږ سره داسې ویب سایټس دي. دا کار څنګه کوي؟ دا داسې کار کوي چې فار ایگزامپل د خپل کنټریبیوټر اکاونټس وي، ما په هغې باندې کنټریبیوټر اکاونټ جوړ کړو، تا پې جوړ کړو، دغه شان بلها خلکو پې ځان ته اکاونټونه جوړ کړي دي. اوس ډېر خلک وایي چې هغوی وایي موږ سره چې کوم دی خپل د ګرافیک ډیزاینینګ سکل شته دی، ښه مې پالش کړی دی، خو موږ چې کوم دی موږ ته کلاینټ نه میلاویږي. نو د هغو چې کومه مسله ده هغو په دې ځای کې مسله سالو ده. ولې چې که تاسو ګرافیک ډیزاینران یې، تاسو سره سکل شته دی، نو تاسو هغه سکل چې کوم دی په دې ویب سایټ باندې اپلوډ کولی شئ او تاسو ته ارنینګ کولی شئ. اوس ارنینګ به څنګه کوو؟ هغو خلکو ته هم ښایم چې چا سره صرف او صرف موبایل دی، هغو خلکو ته هم ښایم چې چا سره موبایل هم شته، کمپیوټر هم شته او سکل هم ورسره شته. یعنی مکمل تاسو کیسې په دې ویډیو کې حل شي. تاسو ته به زه مکمل طریقه وښیم او پریکټیکل چې کوم کلاسونه دي هغه به انشاءالله موږ را روانو کلاسونو کې ګورو. روان سټارټ موږ د هغې نه اخلو چې آیا موږ پریکټیکل کار څنګه کوو. نن ټول طریقې باندې تاسو ځان پوه کوئ. ګوره که چا سره لیپټاپ دی پلس سکل دی، یعنی هنر دی، ګرافیک ډیزاینر دی، ټیک شو، یا داسې ویډیو ایډیټر دی، نو هغې دپاره داسې دی چې هغوی به خپل ګرافیک ډیزاینینګ کار کوي. په هغې باندې به چې کوم دی خپلې طریقې دي څنګه ایکسپټ کوي، هغه ټولې کیسې به در سره ایکسپلین کوم. صحیح شوه؟ یا دغه شان چا سره موبایل دی، ښکلې کیمرې ده، صحیح شوه، ښکلې کیمرې ده. اوس ډارېږئ مه چې تاسو سره ښکلې کیمرې والا موبایل نشته، صفا کیمرې والا، هغې حل هم درته ما راوړی. ټیک شوه؟ چا سره چې لیپټاپ کمپیوټر دی د هغې طریقه به ورته وښیم. چا سره چې موبایل دی د هغې طریقه به ورته وښیم چې تاسو پکچر څنګه وباسئ، تاسو ویډیو څنګه کوئ. یوه ویډیو به تاسو په $60 په $5 په $2 داسې هم خرڅېږي، خو چې تاسو کار کوئ. صحیح شوه؟ او تاسو دا ویب سایټ به چې څومره پورې تاسو ژوندي وئ، دا ویب سایټ به انشاءالله تاسو سره کار کوي او تاسو ته به ارنینګ کوي، خو محنت به کوئ او تاسو به کار کوئ. اوس چې چا سره موبایل دی او د هغوی کیمرې ښې نه دي، هغوی ته مې حل راوړی دی. هغوی حل دا دی چې ګوره هغوی به اے آی باندې خپل کار کوي. اے آی باندې هم داسې ویب سایټ دی چې هغه اے آی کار ایکسپټ کوي. تاسو به اے آی باندې کار کوئ، په اے آی باندې تاسو خپل امیج جنریټ کوئ، ویډیو به تاسو جنریټ کوئ او بیا به هغه تاسو اپ سکل کوئ، بیا به اپلوډ کوئ. صحیح شوه؟ اوس د دې مکمل یو پروسس دی، اکاونټ به څنګه جوړو، هغه شان ورسره موږ اپلوډینګ څنګه کوو پراپر طریقې سره. صحیح ده؟ کیورډز، ټایټل، دا هر څه موږ څنګه ورکوو دا به انشاءالله زه تاسو ته ښایم. نو اوس تاسو په مکمل پروسس باندې پوه شوئ چې آیا دا موږ سره پلیټفارم څنګه دی، دا ویب سایټ دی، آیا په دې باندې موږ څنګه کار اپلوډ کوو. دې باندې موږ خپل د اے آی کار اپلوډ کولی شو. چا سره چې لیپټاپ نشته، چا سره د موبایل کیمره خرابه ده، اے آی، ټیک شو، اے آی نه به کار اخلو. او چا سره چې ښه موبایل دی هغه به موږ ویډیو کریټ کوو، هغه به موږ پکچرې کریټ کوو په خپله او هغه موږ په دې پلیټفارم باندې اپلوډ کوو. او چا سره چې کمپیوټر او لیپټاپ دواړه شته دي هغه به چې کوم دی موږ هغه سکل هغه پالیش سکل به موږ چې کوم دی د پلیټفارم باندې استعمالو او هغه خپل کار به موږ اپلوډ کوو. نو دا زموږ پراپر طریقې دي. اوس د دې کلاسونه به انشاءالله زه تاسو ته پراپر راوړم. ویډیو سره لایک کړئ، څه کوېسچن وي یا تاسو څه سوالات وي هغه مانه په کمنټ سیکشن کې وکړئ. تاسو ته به انشاءالله زه جوابونه درکړم. د الله په امان.